السلام علیکم، ڈاکٹر عزیر عارف، جنرل لیپرسکوپک سرجن، سدیس میڈیکل کمپلیکس چیر صدا. نن تاسو سره یو امپورټنٹ ټاپک شیئر کوم چې هغه کامنسٹ ایمرجنسی ده، ډېر کامن ایمرجنسی ده، جن سرجری کې اکیوټ اپینڈیسایټس. کم پیشنٹ ته چې کم اکیوټ اپینڈیسایټس کې کم پیشنٹ هغه پریزنٹیشن دی دی چې دی ته رائټ ایلیک فوسا کې کم رائټ سائڈ د ابډامن دی الدا کې به پین کیږي، اکثر وسره وومیټنگ کې دی شي. نو کم پیشنٹ ته دا علامات دي هغه بجائے دا چې تاسو کور کې صرف پین کیلر والی او ځان اینٹی بایوٹک والی، دا یو اسپیشلسٹ ڈاکٹر ته په ټایم باندې معائنې دپاره تلل غواړي چې هغه ډایگنوز کړي. دے کے منگا انویسٹیگیشن کو، بلڈ انویسٹیگیشن کو، اول ایگزامینیشن کو، بیا بلڈ انویسٹیگیشن ہو، بیا منگا الٹرا ساؤنڈ سر ادا کنفرم کو. بعض خلق چکم دے نو دے صحیح انویسٹیگیٹ نہیں کی، نو بیا دے دا اپینڈیسائٹس دے زیادہ کمپلیکیٹڈ شی، پرفوریٹ شی، نو بجائے دا چی دا پیشنٹ کمپلیکیشن تلاڈ شی، نو دے ارلی ڈائگنوزز اینڈ ارلی ٹریٹمنٹ پکار دے. اپینڈیسائٹس چی کلم ڈائگنوز شی، تشخیص یو شی، دے علاج سرجیکل مینجمنٹ دے. آگے کے اپینڈیسیک می دا نو آگا منگا لیزر لیپرسکوپک کم کو او اوپن ہم کو. لیپرسکوپک فائدہ دا چی پیشنٹ سکار ڈیر کم راشی، وونڈ کم راشی، انفیکشن بگی ڈیر کمی، او پیشنٹ ڈیر ارلی ڈسچارج شی، او پل ڈیلی ایکٹیویٹیز تا ارلی دا غشی لار شی. نو امید درم دا ویڈیو ما دے اگاہی دا پارا ہوکا، او دا سو دا ویڈیو چی کم دے زیاد نا زیاد شیئر کئی چی کم پیشنٹس تا دا ڈیزیز دی چی آغا ارلی ڈائگنوز شی او آغا ٹائملی منیج شی، پیشنٹ کاسٹ دیر ریڈیوس شی او وداؤٹ کمپلیکیشن آغا پیشنٹ دیر زیاد ښه ڈیل شی. یاد لری زنگا ٹائمنگ او ڈیز جمعہ پورز او ہفتے پورز 2 بجے ایوننگ کے با سدیس میڈیکل کمپلیکس 4 صدا کے با منگا اویلیبل یو. نو تاستا چھ سب بیماریانی جنرل سرجری ریلیٹڈ، نو تاسو اپوائنٹمنٹ اخیستے شئی او تاسو راتلے شئی، منگا تاسو پراپر ہسٹری ایگزامینیشن او بیا با منگا تاسو انویسٹیگیٹ کو او چھ سی انویسٹیگیشن او نغرا شئی، ڈائگنوز را شئی، اغی مطابق منگا تاسو بیا ٹریٹ کو. خدا حافظ.